الرحمن الرحيم نور دما امیر دما نور دی چې کا انچارج دی چار سړي او د دې عوامو لپاره دا میسج دی چې زمونږه ټریپ کم مهم شروع کړی دی د دې خلکو د علاقې د سہولت لپاره چېرته دا بازار چې کم دی نو کلیئر وي دا ټریپ په سموت وي روان وي نو دې کې چې کومه دا کړې نو دا خلکو ته دا خاص دی چې دې سره کاغذ ټریډ یونین دی کاغذ نور متعلقه کم خلک دی چې دې سره ریلیټډ دي دایي ته دا خواست دی چې دې کوم دی نو دې سره موږ سره بھرپور تعاون وکړي او دا سیس چې کوم دی نو کامیاب کړي د دې سہولتونه او د دې سمراټ په دې علاقې او د دې ضلع خلکو ته ملاوي کړي دا زموږ دې سره لکه کې کوم مختلف قسمه آپشن د دې لپاره ساتلي دي لکه چې کم خلک ماشومان گاڑی ورکي هغه موټر سایکل دی که هر قسم گاڑی دي تفاص دي چې ماشومان له گاڑی نه ورکي کني دا خلک به مونږه نیسو او د دې ماشوم اول نه به تنبیه ورکو او که بیا نه رکیږي نو بیا به د دې خلاف مونږ قانوني کاروایی کوو دغه شان دا بعضې خلک دي چې دا ون ویلنګ کوي یا دا خلک به چې کوم دی په یو حالت کې مونږ دې ته پرېږ نه دو دا خلک به چې کوم دی مونږ ډیسارټ کوو او د دې خلاف به مونږ قانوني کاروایی کوو بل بعضې خلکو شکایت دا راځي چې دې خپو ته داسې دغه جوړي دا پایې غونډه کوي دا چې کوم دی د ایکسیډنټ سبب جوړیږي نو دا خلک به چې کوم دی دا به مونږ نیسو د دې نه علاوه د خلکو تپاس دي چې کوم خلکو سره ګاډي دي نو کوشش پکار دی چې کومې پټې راښکلي شوي دي چې د دې پټو دننه ادریږي چې ټریپک په دغه کې روانه کې چې کوم دی خلل نه وي مهرباني شکریہ